بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زمونګه د ار پی او سیب او د ډی پی او سیب 400 په هدایت باندې په 400 سرکل کې د چور چکار او د غلو خلاف چې کوم دنو کریک ډاون جاری دی مونږ ته سورز وړاندې چې کوم دنو مودعی مجیب الرحمن ولد نظر محمد ساکنی حافظ کلا رپورٹ کړو چې د دنه چې کوم دی نو د وسلې په زور باندې سمولزمانو پیسې اخیستې دي د ده په دې راپورټ باندې چې کوم دی نو مقدمه علت 57 مورخه 25/1/2020 جرم 392 پی پی سی په 400 تاڼه کې درج رجسټر شوه چې په هغې باندې زمونږه آر پی او سیب سخت اکشن واخیست او ډی پی او سیب ته د ملزمانو د فوري گرفتارولو احکامات صادر کړ جناب ډی پی او سیب زما په نگرانی کې چې کوم دی یو ټیم جوړ کو چې په هغې کې مونږ سره انسپکټر مدد خان ایسی چو صیب جو حرشید خان او سلیم خان او ورسره نور ملګري شامل وو یو ټیم جوړ شو او د ټیم چې کوم دی نو شپه ورځ محنت شروع کړ او دوران انټروګیشن دغه ملزمانو ته چې کوم دی نو د پولیس لاسونه ورورسېد چې په هغې کې ملزم اجی خان ولد عمرزی ساکنه افغانستان حال اورمړ خټکو پل پېښور امان الله ولد وحید ګل سکنه پندو روډ چیرمین دفتر پشاور او عثمان ولد سبزلی سکنه اګرا پایان دا چې کوم دی نو اونیوې شو او د دې ملزمانو نه دوران تفتیش چې کوم دی کم پیسې چې دی اخیستې وي ستاسو دوران دی پرتی دی اغم برآمد شوي ملزمان په اتکړو کې تړلی دادی ولاړ دي زمونږ انسپکټر مدد خان چې کوم دی نو دغه په نگرانۍ کې تفتیش جاری دی او دی به چې کوم دی نو مزید تفتیش کوي چې د سره نور څوک څوک مرګري په دې کاروبار کې په دې روزګار کې په دې جرم کې ملوث دي او ان شاء الله ډیر زر تر زر مونږ چې کم دنو د اغې گریوانونو ته خپل د قانون لاسونه ورورسو دای بچ کم دنو کله په موټر کې راکې ناست او کله به یو نمبر لګولو په الټو موټر کله به بل نمبر لګولو او بیا بچ کم دنو دلته کې 400 ایریا ته راغ چې داسې یو غریب سړی به صحیح هغه ته به چې کم دنو 400 بجې پیسې وي هغه ته به هغه ټیکسی په تور هغه موټر پیش کو چې یاره مونږه ټیکسی والی ورازه کینه دې سړی بچ کم دنو ساده سړی و دې خو په موټر کې کیناست خو چې لږ مزل به وکړو د دنه به چې کم دنو د تماچی په زور باندې هغه پیسې واخیستې او دا سړی به هلته کوس کو نو زما د 400 خلکو ته دا خواست دی چې برای مهرباني کم ګاډو والا تاسو نه پیژنئ نو هغه سره بالکل سفر مه کوئ او مه چې کم دنو په ناپیژنګلو ګاډي والا سره د کیناستو کوشش کوئ د کرنګي مونږ سره چې کم دنو یو بل وکوشي و په مورخه 26/1/2020 باندې چې په هغې کې مونږه مقدمه علت 60 جرم 381 اے تانا 400 درج رجسټر کړی وه چې په هغې کې جواد ولد خان میر ساکن شیخ آباد رجړ د مونږ ته رپورټ کړو پولیس ته 400 پولیس ته رپورټ کړو چې زه د علاج معالجې دپاره هسپتال 400 ته راغلی وم خپل موټر سایکل مې په هسپتال کې ودرولو او چې بیا واپس کله راووتم نو زما موټر سایکل چې کوم دی نو غیب و دغه اطلاع باندې په دغه رپورټ باندې چې کوم دی نو مونږه فوري طور خپل ناکماندې سخت کې او بیا چې کوم دی نو زمونږه 400 پولیس د دغه ملزم په نیو کې کامیاب شو او دغه ملزم ستاسو دوړان دی ولاړ دی چې د د قبضې نه هغه چې کوم موټر سایکل دی من نه پټ کړو نو هغه برآمد شو او د دې نه مخکې چې کوم دی نو د سره یو بل موټر سایکل سرک کړو نو هغه موټر سایکل هم برآمد شو زمونږه انسپکټر مدد خان په نگرانۍ کې چې کوم دی نو تفتیش جاری دی او ان شاء الله د دنه مزید تفتیش بکیږي چې د نورې سونه موټر سایکل پټی کړی دي ان شاء الله اله لرو چې دا به مونږ ته سرګند کی چې د نور مونږ سره په کوم کوم کیسونو کې ککړ دي کوم مرګرو سره چې موټر سایکل دي نو ته دا خواست کوم چې برای مهرباني خپل موټر سایکل چې کلم او دروي نو یا خو چاته اواله کوي او یا چې کم دنو ورته مضبوطه تاله لګوي چې دا قسمه د ځلمی کول د مونږ چې کم دنو دی د دې پغلا کولو کې کامیابی غینه